سلامونه کابل کې دوستان زموږ عزت تاسو ګورئ رباب لرنګ سبب ملګرو ملنم چې خبي خوشاله به ګورو دنیا په هر ګوټ کې اللهم خوشاله ساته دوستانو نن نه فرمایش بیا د غنو مرګرو صحیح ده نو د غنو مرګرو نو فرمایش ته دیو بابا له وړي ما خام دي ما ځان ته لیکل نه بس و مری ده او اسانه ونه بس په دی وجه مون لیکل خو بارل دا کړه چې دی کې دا دی کې دا درې پیری غږې د لومبای چې غږېدلې پوچېغونه کې خالي ځای په کې ورکړی بیا ورپسې ډبل پیری بیا ویل دی نو مونږ چې یو زده کړو مونږ ال ډي دا دوه سره نور هم زده کړئ صحیح ده راځئ دوستانو دا مره آزاد کټنو غږوله او پیس پکې هم اسان دی راځئ چې مونږ دا زده کړو سرګمو دوستانو ښه د دې شروع ده ښه دیو بابا لوري ماښام دی پازه زل دی تر دې لا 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 تی پور سیدا او که داسې کوي داسې هم راځي صحیح ده یو پیره بیا دا سرنامه وخه دیو بابا لوڑی ما خام دے لا لا را لا را لا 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 او لا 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 وشو دوستانو خواه ورپسی پیس پکیم ریل خول ازا نی لا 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 آسان خان دری ٹکون دیا کہ بیا ہو رہے خان دارا گوتو غ خپل هنګ چخي ښه بیا و اپو کړی دا و شو بل سټیپ بیا اوس پکړل کدا سیم را دی اوم ټیک ټی خو زدا سر عالم صحیح ده لا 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 بیا لا دا ټکو او شماره ښه لا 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 بیا لا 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 دا ټکو او شماره لا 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 بیا لا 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 یو پیرا بیا
داسي بس راګه وي صحیح ده کجدا په هنګ جوړي خا دوستان دا څنګه دی کی دا مونږ زده کړه خدا مونږ په تخته کې مو سره زده کو چې اسانې دا سر نامه یادوم صحیح شو یو شم بیا لا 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 بیا لا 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 خالی ځای به کنه بیا به مطلب داسې لا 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 دوستان د کړي خبره مې تکوله کړه یو پر وګیدا ها اوس کړه یو پر وګیدا مثال دا وګیدا اوس بیا اوس بیا یو پرمو غوربا ورپسې مې دا وغوږې پسې بیا دا دوه پیر وغوږې بیا دوستانو امید لرم چې خوشحاله شوي به اوس مالله ده کې اجازه ته مېلاوېږو به په آینده ویډیو کې الله فامان